یو ډېر دلچسپ واقعہ مولانا روم رحمت اللہ تعالی علیہ مثنوی کی لکھلے دا جناب سلیمان علیہ الصلات والسلام ہد ہد را اغسطلو ہد ہد پیجنے دا مونگا تا سچے ورطا مولا چرجک وائیو پتہ اس نشتا چے دا مولا چرجک وطا ولی ہوئی مولا خوب ورطا دے و جنوی چے اخیار دے دا مولا اخیاری یو اخیاری یو کمکلی یو سادی دیکھ فرق دے مولا کمکل نی مولا سادہ بھی بے شکا وہ کمکل نی عقل اللہ پاک اغل ور کڑی دا دا علم برکت بھی وہ خلق تب کمکل خکار کی گی وہ چھے اخیار سڑے چاہتا کمکل خکار کی گی دا غن لوے خر و کمکل بیا بلنی او دا زنوے مدا قرآن ہوئی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ اللہ فرمائی کلچ منافقان تویل شچ ایمان روڑے دا مومنان دا طرف نور تویل ش ایمان روڑے کما آمن الناس لکچ سنگ دے صحابو ایمان روڑے دے قالو اللہ فرمائی دا منافقان جواب ورکئی انؤمن کما آمن السفہا آیا مونگا ایمان روڑ دا دے کمقل و پشان صحابہ کرام تے کمقل اوئے صحابہ کرام کمقل گنل دا چا دے منافق نو منافق چا دے صحابم کمقل گنل دی او منافق چھ دے بیا دا پیغمبر خبر امن منی نو معلومی گی دا چھ پیغمبر مورت عقل من نخکاری دا دا منافق نشانی دا اللہ و تسو فرمائل اللہ فرمائل علا انہم ہم الصفہاء صحابہ کرام دا محمد الرسول اللہ علیہ السلام کم عقل ندی دا دیر عقل مندی خدا منافقان پخپل کم عقل دی چی عقل مندو تا کم عقل وئی عقل مندو تا کم عقل وئی نو دا کم عقل پخپل دی نو کم سڑے چی عقل مند تا کم عقل وئی اغا خپل کم عقلی بہرحال مولا چرجک عربی کے ورطا ہد ہد ہوئی جناب سلیمان علیہ الصلات والسلام ہد ہد راو وستو تپوستن کئی تعالی اللہ سکمال در کڑے دے سصفت دے پتا کے سعلم دیتا سرا ہد ہد سلیمان علیہ الصلات والسلام تا جواب ورکئی مالا اللہ رب العزت دا نور و کمالات نالا ویو کمال دارا کڑی دی زچ کم دیکھے اوبوی پزمکا کے دنو اغزیتاو گورم اوب دن دی زید مخ پستر گو باندے گورم نا
خمال الله رب العزت داس فترة کرده چه ما تا پت لگیه چه او بسوم رخ کت دیو پا کم دیکی دی خواه تاکی دا کمال لیوی آوچه سلیمان علیہ الصلات والسلام فرمائل تخو زما مقرب شلی تخو زما قریبی شیشوی دا کمال خو ما بلچا کے ندی کتلے زخو سفر کو ما زنگل کے روانے ما بیابان کے روانے ما ریگستان کے روانے ما دا ابو ضرورت بھی خیگی تالا چا خدای دا کمال در کرے دی چیتا دا ابو اندازہ پس مکہ کے دن لگو لشی تا بس تو بس ما سر یو زی اسے گی یو زی برا سر ناستے یو زی برا سر گرز خواہ وی خالد جی سلیمان پیغمبر حدود توی تا دا ما مقرب شو بس تو ما سر ای نوی درجہ بلو شو دا اللہ دا پیغمبر قربت معمولی خبر خونا دا کنا لوی خبر دا کارغان خبر شو کارغان خبر پیلی نہیں کارغان خبر شو سلیمان علیہ السلام حدود لدون دا لوی درجہ ورکلہ پکار خدا دا کی دا درجہ منگل را کی کارغان پا شکایت بانے سلیمان علیہ السلام تلارل اور درخواست ورتو ویجتا ہد ہد خپل مقرب جوڑ کو دا مقرب جوڑول زمونگا حق دے سلیمان علیہ السلام ورتو فرمائل ما ہد ہد سے مقرب جوڑ کڑی دے اغلا اللہ یو کمال او صفت ور کڑی دے او زمونگا ضرورت اغیت پیخی گی دا اغا کمال دا وجن میں اغا مقرب کرے دے او تاسو کے اغا کمال نشتا تاسو کے خواہ کمال نشتا کرنے یہ جس کمال دے اغا کے یہ گورا اغا پزمکا کے دن اوبا معلومو لیشیو دا اوبا خمونتا میشہ ضرورت نہیں سلیمان علیہ الصلات والسلام چدا خبر وکړه کارغان سلیمان علیہ السلام ته وئی دا اللہ پیغمبر عجیب فیصلہ دی وکړه ہدہد چ وئی چې زمکہ کے دن اوب پی جنما نو چ دون کمال پکے دے بیا چ دام چا اخو دی زمکہ دا پاسا نزا ہد ہد خمون ڈیر کرت دی دل دی چے اغا دام کے ان خط دے او پرقاری و اہل دی تا دام کے گن خون دی نزر چے دون نظر یہ دی چے زمکہ کے دن اوبا معلومینو دا دا زمکہ دا پاس دا دام سنگا نے پی جنی او دام سنگا نے گوری سلیمان علیہ السلام ورطاو فرمائل کارغان تا سے تیرا آزو کو اُرے گے ہد ہد را ولو چے غص جواب ور کئی سلیمان علیہ السلام ہد ہد را او غستلو ہد ہد تا سلیمان علیہ السلام وئی ستا دا کم صفت پا وجبان چے ما تخپل مقرب گردولی ستا پاغ صفت بانے دی اعتراض کئی تا تب اخپل بیان کی تو غورو جواب ہوگا کارغار ہوتے بیان کے وی جی سلیمان علیہ السلام دد دا دعوت چمات دا علم اللہ را کڑے دے دا کمال را کڑے دے چھ زپز مکہ کے دن اوب معلومو ما سونخ کت دی سون بر دی پکم دے کی دی ما دا دی وجنا دے مقرر کر دی چھ کارغان دا اعتراض کو نو ہد ہد تا سلیمان علیہ الصلات والسلام وی چھ دی خوی چھ پز مکہ کے دن اوب گوریو دزمکی دا پاس دام نگو لیو پاگی کے خجو پڑکی گی بیا رومی رحمت اللہ علیہ فرمائی
هد هد د کارغان د اعتراض جواب ورکي. رومی رحمت الله علیه په خپلو الفاظو کې جواب داغه بیان کړی دی. واول ورته یو تمهید کې خودو سوی ورته ذاقو حکم خدا را منکر استا ذاقو حکم خدا را منکر استا گر هزاراں عقل دارت کا فرستا. اے سلیمان علیہ السلام اول خزما اعتراف بدی بانے دی لکت دا خدے پیغمبر او دا خدے پیغمبر دا ذان خبرن کئی تا چکم فیصل زما بارک کڑے دا یقیناً دا فیصلہ دا اللہ دا طرف ندا. وما ینطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحا دا پیغمبر خبر خود خدے دا طرف نوی نوچے تاز پخ پلمان دا خدے پا حکم مقرر کرے ما او دا کارغان ستا دا فیصلین انکار کئی نو دا خود سر مسلمانان دی کافران دی دا خود بیا کافر دی. ذاقو حکم خدا را منکرستا گر ہزاراں عقل دار کافرستا چه دا خدای دا حکم نا انکار کئی نو که ځان ته ډیر لوی عقل من وی بیام دا کافر دی نو دا د کارغان اعتراض د سره غلط دی. سلیمان علیه الصلوة والسلام مرتی ورپسې هغه خپل جواب وکتا خو یو ډیر ښه تمهید کیښوده خو جواب وکه دی خو وایي چې دا دې په دام کې ولې نښلی نو جزمکا کے دن نہ اوبا معلومیو پا دام کے انخلی دام نوی نی. ودھوت سلیمان علیہ السلام توئی جواب ولور قوما ویا وی من ببینم من ببینم دام را اندر ہوا من ببینما دام را اندر ہوا گرن پوشد چشم عقلم را قضا. کاش کے چتا سپا بار سہبانے پوئی دلے اغوات عجیبہ جواب برکی. من ببینم زخ بالکل وی نما دام را اندر ہوا چه پا ہوا کے ذرا روان ما فضا کے خگور مچ دام لگے دل دے دام پروت دے دسر پستر کو باندے خوید بالکل گور ما. من ببینم دام را اندر ہوا جز خدا دا پورت نگور ما خود سوک ما گر نپوشت چشم عقلم را قضا. وجب لد چز پدام کن خلما ادا اللہ رب العزت دا تقدیر فیصلہ دا دا اللہ تقدیر زما پا عقل بان پر دو غر زین بیاز اغدام وین منا پا ہوا کے خوی وین منا وچہ سو وقت دا پا دام کے نخلم دا وقت دا اللہ دا تقدیر فیصلی او دا خدے تقدیر زما دا عقل ستر گرن دی کی دا وقت نو دا زما کار ندی زچ سویم اگر ٹک دی اگر بزگور ما
خو چې کله دا په دام کې انخلمه نو په دام کې د انختېدو تقدیر د الله وي فیصله د الله وي د الله په فیصله باندې بیا څوک غالب کېدی نشي او د الله فیصله چې وشي بیا د انسان عقل هم کار نه کوي سلیمان علیه الصلاة والسلام چې وورده چې ډېره مزیدار خبره وکړه ښایسته دلیل یې بیان سلیمان علیه الصلاة والسلام کارغانو ته وی وایه جواب هم واورېدو او جی واورېدو وی ټیک دی که نه وی نه جی نه منو وی نه منې وی نه وی خزیم وی ښه جوړې اجازت راته ده جړاو د ځان ټکولو را ټکولو شته که نه وی زی تر قیامت پوری جار ہے قیامت پوری جڑام کوے او ظانم ٹکوے چس کوے اغا کوے ہما ہد ہد دخ پل ظان مقرب گردولو خبر بانے پیش ہوئے ما پا خبر پیش ہوئے ما سویلے چی منافق وی اغا دا پیغمبر خبر نمانی دا دا منافق علامہ دا عمر خبرم یاد دا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تا یہودی و منافق لاڑل عمر فاروق توی سنگر اغلی ہیں وی جیو انصاف والا فیصلے لرا غلیو وی خان بے انسان فیصلے لمال سرات لے ہو دا اللہ پیغمبر موجود دی دا اللہ پیغمبر موجود دی لار شاید فیصلی دا پارا غطا غب در لفیصلو یہودی وردوائی جی محمد رسول اللہ علیہ السلام نخو قصر آبلو اغلطان وران دی ورغلیو اغ فیصل کری دا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وردو فرمائے خواہ حضور لتلے میں وی او وی حضور فیصلہ کڑی دا وی او جی وی بیا مالا ولی را لے وی جی دا پخ پرا نیم را غلی ما وطا ندی ویلی چی دا حضور دا فیصلے نبات عمر فاروق لورد دا فیصلے دا پارا خود را تاوی چی راز دا فیصلہ دا نبی علیہ السلام نما نما زچ ورش عمر فاروق لا دو عمر فاروق لا بی خواه دی وی چی دو حضور فیصله نمان نمو زچ ورش عمر فاروق لا بی او جی بی خواه تک دن چی فیصله لرا غلدی عمر ببیشک فیصله کی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نو تر را واغشتا او دا دی منافق سر یہ قلم کرلو وی سوچ دا رسول اللہ علیہ السلام دا فیصلے نپس عمر لفیصل روڑی دا عمر فیصل دا غپ بارا کیوں دا غصد چدا کما میں اکڑا دا عمر فیصل دا غلا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چے فیصلوں فرمائے لا او دا منافق سر یہ قلم کلو پزمک عمر فاروق کارو کو دا اسمان نا قرآن پاک راغی فلا وربکا فلا وربکا اے زمان پیغمبر ستا پا ربان میں دی قسم وی یعنی زمان دی پخپل ذات بانی قسم وی اللہ فرمائی فلا ربکا اے زمان پیغمبر مات دا قسم دا خورو حاجت نشتا لا حاجت الی القسم ومع ذالک اقسم دا قسم حاجت خلیشتا خود دے باوجود ام ذخرم خیر دے لا یؤمنون حتی یحکموکا فی ما شرجر بینہم زما پیغمبر چھ دا چامینس کی اختلاف راشی او تپا کی فیصلہ ہوکے ستا فیصلہ نمانی نسو کے ستا فیصلہ نمانی زا اغد سر مومن نمانما اگر چھ پا زور زور او پا چغو چغو بان کلمی وائی
تش په کلمې ویلو باندې هغه مسلمان جوړیږي نا. فلا ربک لا یؤمنون حتى یحکموک فیما شجر بینهم ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت. ستا فیصله امنی او صدق دل سره امنی په خوشاله سره امنی ویسلمو تسلیما. چې ستا فیصله امنی مومن دی او که ستا فیصله نه منی نو ستا د خدای د رب ستا د خدای په نظر کې هغه مومن نه دی. قرآن نازل شو د عمر غیرت چې دی هغه قرآن وګرځېدو د عمر په زړه کې الله واچول چې دا منافق د خدای د پیغمبر فیصله نه مني د ده قتلول په کار دي. او دغه منشا د الله رب العزت هم وه د عمر په زړه کې الله د هغه د قتل اراده واچوله قتل که او تایید کې قرآن پاک په مخه باندې راغې. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.